د اردو، پښتو او هندکو ډرامو ترڅنګ په بیلابیلو فلمونو کې لازواله کردار ادا کوونکې نوموړی اداکار رشید ناز نن په حق رسیدلی. رشید ناز له ډېرې مودې راهیسې ناروغه او د اسلام آباد په یو روغتون کې یې درملنه روانه وه. رشید ناز د 1948 کال د سپتمبر په 9مه نیټه د خیبر پښتونخوا په پیښور کې زیږېدلی و. هغه په یو شمېر فلمونو او ډرامو کې غوره کردارونه لوبولي وو. رشید ناز په 1981 کال کې د پښتو ډرامې نه د خپل فني کریر آغاز کړی او وروسته بیا اردو ډرامو ته مخه کړه. ایکتا گاو نومې د هغه لومړی اردو ډرامه وه کومه چې کال 1983 کې نشر کړې شوې وه، ولې د اردو ډرامې ناموس نه هغه شهرت موندلی و. رشید ناز د پاکستان په لومړي شخصي ټلویزیوني ډرامه دشت کې هم کردار ترسره کړی و. په کال 1988 کې په خپل لومړي پښتو فلم زما جنگ کې اداکاری کړې وه. د ډرامو د اوږد سفر وروسته هغه په لومړي ځل اردو فلم ډکیت کې کار وکړ او دغه رنګ خدا کې لیے اردو فلم یې هم ډېر مقبولیت وموندو. په فلمونو او ډرامو کې چې رشید ناز څومره سخت کاره کېدو، په عام ژوند کې ډېر نرم مزاجه او ملنسار انسان و. رشید ناز نن په پلارنۍ سیمه فقیر آباد پیښور کې خاورو ته وسپارلی شو. د هغه په مړینه سلګونه مینوالو په سوشل میډیا خفګان ښکاره کړی او د هغه د لوړو درجاتو لپاره یې دعاګانې کړې دي.